د امریکا ولسمشر ډونالد ټرمپ ویلي دي چې اسرائیل او ایران له اوربند څخه سرغړونه کړې ځکه چې هغوی د سه شنبې د سهار له ټاکلي وخت وروسته پر یو بل بریدونه کړي دي. ولسمشر ټرمپ د جون په 24مه په سپینه ماڼۍ کې د دې پوښتنې په ځواب کې چې آیا اوربند ماتېږي که لا هم پر ځای پاتې دی وویل زه داسې فکر نه کوم خو زه له اسرائیل خوشاله نه یم چې له کنټروله وځي. یو راکټ چې ښایي هدف ته ونه رسید او اوس اسرائیل بیا بریدونه پیل کړي دي. هغوی باید آرام شي. نوره جګړه بې معنا ده. ولسمشر ټرمپ په خبرو کې مایوسي ښکاره کړه چې اسرائیل او ایران پر یو بل بریدونو ته دوام ورکړي. دا په داسې حال کې ده چې امریکا ولسمشر د جون په 23مه ناوخته د اسرائیل او ایران ترمنځ د اوربند اعلان وکړ. خو اسرائیل وروسته تور پورې کړ چې ایران له اوربند څخه سرغړونه کړې خو ایران دا تورونه رد کړي دي.